چې دلرنه بر لذیذ ور سره يم کتاوان مصر لذیذ ور سره يم سوک تیغام د خیر او امن پنیت واخلی که د هر چا در لذی زور سره يم د اماراتو پښتو ادبی ټولنی دوبای سانګي سرپرستیالا د پښتون ویل پیر ارګنایزیشن د شارجه صدر خاغلی سلمان وصال له بلنه ورکوم چراشي او یو سولن ډشن خبرې تاسو سره وکي خاغلی سلمان وصال بسم الله الرحمن الرحیم عزیزانو ملګرو کشرانو مشرانو او د دې محفل زمونږ تر او خصوصي میلمه چیف ګیسټ نولمین یوسفزئی صاحب ته په اماراتو کې اهلن وسهلن بخیر علی ویلکم او زه خو به صرف دا خبر وکم چې زما د تنظیم سره اوس دا جوړ شوی تعلق خدای وای وای سرپرست اعلی زه خود تاسو کشر یم او ډیر فخر محسوس کوم چې د دې تنظیم حصہ یم او نن دا ځکه چې پښتو او خپل جب سره مینه زوم چې دا د پښتون د پاره چې هر یو پښتون دی هغه د پاره دا یو ډیر د فخر پکار دی او مونږ له دا هغه پکار دی چې مونږ د خپل جب له چې سوره خدمت کی دی شي هغه مونږ وکړو زه خپل ځاني هر کله حاضر یم دا یو بک مونږ د نورنیم صاحب شایع کړی دی پښتو پښتون پښتونولي دې نه پس چې سوره هم کتابونه دي هغې کې چې قسمه مرسته وي هغې د پاره زه حاضر یم الله دې مونږ له دا توفیق راکی چې دې جبې خدمت وکړو ځکه انسان په خپل جبه باندې پیژندل کیږي دا د دې پہچان دی دې هغه سره زه اوزل بیا د نزار یوسفزئی صاحب ډیره مننه خلیل بنیری صاحب ته شکریہ ادا کوم چې دا حال موږ ته پرووایډ کو او دا به هغه کوو چې پښتانه نور مخکې شي او د خپل فیلډ کې هغه وکړي دا د ځای الیکشن هم را روان دی دې کې هم حصه والی او چې پښتانه په ساغه کې شاته پاتې نه شي ډیره ډیره مهرباني سلمان رور منګو مو ستا پشان په پښتنو مرګرو ډاډیو زمنګ یو بل مرګره محمد شوی پلواک سیب راغلی لري هغه ته په خیرالي وایو د ګڼو مرګرو سره راغلی لري او مننه کوو او سلمان رور تا ته بدا ټپو کوم چې خدای د ژوندې لره جانانا خدای د ژوندې لره جانانا زلی ونټو پونستا سر لوهم نو مرګرو د ایوارډونو سلسله شروع کوو اومړی ایوارډ د چا په وجه چې موږ دلته په دې حال کې ناس یو